السلام علیکم. دا پاکستان پر رجیم چینج کے مطلب دا حکومت پر بدلول کے آیا امریکا انوالو وا دا غی پر کلاس او دا پاکستان پر کارونو کی ولی امریکا گوتی ویسو گورا زمارو رزما خبر تکی دا وقوگ تا تا پتا شتا ستا پا دی ملک کی عرص گران ولی شو ار یو سیز دا اور پر بایو شو کرن تا او دا خونه ای ناس کن عرص دا تخکاری دا گران ولی شو دا په دې وجه ګران شو چې ستا په دې دنیا کې یوه اداره ده د هغې ادارې نوم دی آی ایم ایف غوږونه خو بیاد په خبرونو کې ښه خوړلي ښه ډېر بدې اورېدلي انټرنیشنل مانیټري فنډ د دې نه پاکستان غواړي ایک ارب ډالر ون بلیون ډالر قرض چې دا راله قرض راکړه حالات خراب دي زمونږ فارکس ریزروس کم شوي دي دی ورته وایي صحیح د قرض دله درکوو خو زمونږ ګوره یو څو شرایط دي ړومبی به راسره هغه منې داسې دله نه درکوم اوس چې تا ته څوک قرض درکوي شرط خو به د هغه ته منې نو دی ورته وایي صحیح ده وایه څه څه شرطونه دي دي نمبر ون سم ټیکسونه دي په دې خپلو عوامو ولګو او پیسې د دې سرمن نه د غریب راولاړې که 169 ارب ډالر یې وزیات کړي وو کنه چې دا به دا ځل راټولې چې کوم سبسډیز دي په پټرولو وغیره او د خوراک په سیزنو په وړو باندې ورکړي دي رعایات دا به تې لر کړي پیسې تې د جیبه راوباسه نو سر ټیکسس پرې ولګي څه تې رعایات لر شو سیز ګران شو هغه د پټرولو دا ریټ زمونږ نه دی خوښ دا هی که هی کو هر یو سیز ګران شو په دې طریقه باندې ولې چې قرض میلاو شو خو ګوره قرض د وسه پورې نه دی میلاو دی پکې نور نور شرطونه وباسي اسټس خپل وخای 17 18 ګریډ نه چې بر افسران دی خپل اسټس وخای مو خو خبره کوي بده خبره نه کوي زه دا نه یم خو دغه پس نورم شرطونه او لار روان دي او 1 ارب ډالر غواړي دومره خبري ولې ومن دي وسه پر ولې 1 ارب ډالر ورنه کړو دا غي شاتم سريزن شته خو پاغي لا باس نه کو زه ستا دماغ وز بل طرف ته بوزم ستا په دې ملک کې ستا د دې ملک په دې دنیا کې چې زه تا ته یاد کوم د ټولو نه خوګترین مرګره سوک دی نو ستا ذهن ته به ډایرکټ چنگ پونگ چنگ چائنیز چائنا راضی مونگ وایو کنا چی دا پاکستان دا ٹول انہیں بہترین مر گرے رہے چائنا اور تا تا پتشتا دا چائنا دا دنیا دویم نمبر مالدار ترین ملک تے سیکنڈ لارجسٹ اکانومی دا دا ایک ارب ڈالر دیکھ پل دے دونو خوب مر گرے لینی شور کوئے دیکھو کدا جب دے شوام گریز تا بات ایک ارب ڈالر آسے غرزی دی چې دې پاکستان ته دومره ضرورت دی چې دومره منډې تړلی آی ایم ایف ته دا شرطونه برخته کېږي هغې وایي نه ورکوي دا چل د وکول بیا ورکړی پنج ارب ډالر مو ورکولی شي په دې طریقه باندې نه ورکوي ولې ځکه چې دا چاینا اصل کې کیله شوې مطلب خپه شوې ده د پاکستان نه چاینا د پاکستان نه خپه ده ولې خپه ده ګوره ځان په دې باندې پوه کړه زما ورور یو اګریمنټ او هغه اګریمنټ ته مونږ وایو پیټرو ډالر اګریمنټ صحیح شو ها اوس دا اګریمنټ معاهده نه ده دا د دوو ملکونو په منځ کې شوی ده یو ته مونږ وایو سعودي عرب او بل ته وایو یونایټډ سټیټس اف امریکا سعودي او د امریکا په منځ کې د دې مطلب څه دی ګوره دا سعودي عرب نه دی دا د اوپیک کنټریز مشر دی اوپیک یو ګروپ دی د ملکونو آیل پیټرولیم اکسپورټینګ کنټریز د تیل خرڅوي په دنیا کې د ټولو نه سیوا تیل پرووایډ کولو والا خرڅولو والا ملک دا سعودي عرب دی او دویم نمبر غټه ذخیره ده سره ده خو د ټولو نه سیوا تیل خرڅولو والا په دنیا کې چې د ټولو نه سیوا څوک تیل دي د کوم ملک نه هغه سعودي عرب دی دی خرڅوي امریکای سوچ وکړو چې دې سکارو کې دې سره یو اګریمنټ وکړو هغه اګریمنټ دا دی چې زما ورو ته کله پېټرول خرڅې کنه نو ته به غواړې صرف په ډالر کې خرڅې د ډالر نه بغیر په بل کرنسي کې نه نو زه لحاظا تا نه چې څوک تیل دي ته بوته وای چې تاسو امریکن ډالر شته ابا ته وی چې نشته را ساته به وته چې لومبي امریکن ډالر والا بیا زما خو راځه نو په دې طریقه باندې با ګوره سوچ ته ګوره ټول د دنیا ملکونه چې تیل اخلي تیل خو بخلي ضرورت خو ته شته کنه دې به لومبي ډالر اخلي بیا به تیل اخلي په دې طریقه باندې به ډالر یو انټرنیشنل کرنسي جوړ شو نو ډالر اخ شنت یو مضبوطه کرنسي جوړ شو انټرنیشنل کرنسي جوړ شو دا یو واځي ریزن نه دی چې نورم ریزن شته چې ګولډ ریزرو د ورلد وار 2 نه باټول د امریکا سره دی دغه د وجم ډالر یو انټرنیشنل کرنسي ده ولکه دا پاږي کې یو مین ریزن دی جو سوکم پیٹرول اخلی پیٹرو ڈالر اگریمنٹ دا وجہ اگر پا ڈالر کیا جی نو ڈالر یہ انٹرنیشنل کرنسی دا اور ڈالر پا دی طریقہ بانی مضبوط چھو زمار اور اچھا ڈالر مضبوط نو امریکہ مضبوطا امریکہ مضبوطا یونا اور سعودی عرب ہم سو گورا اس نے کچی گولیا نہیں کیا جی سعودی عرب اور پوی صحیح دا خوبا سزا وکمہ هو ولې دا چرته کې د مړي په خېټه باندې اګریمنت پروت دی چې وکم ته به رااله په بدله کې سره کې دوه ته وي یونایټډ سټیټس اف امریکا چې ګوره زه په دې دنیا کې د اسلحه بیپاری یم اسلحه دې په کار ده اعلی زمانه طالب زو سکیورټی موږ کوم دا چاغه دادام تا ته سنشي ویلي اټومن امپایر ترکیه شو یا ایران شو چې اچھا ستان لګی تا ته شو کوم سنشي ویلي زستا سکیورټی کوم سعودي عرب ته صحیح جته زما سکیورټی او دغه اخلي او اسلحه را لره کې او ما پروټیکټ کې زبتا سره اګریمنت وکم زما نه پیسې یا خپل پټرول خرڅو یا په ډالر کې خرڅو یا په نورو کرنسي کې خرڅو اګریمنت وشو په دې طریقه باندې
دوی ولا سکیورټي ورکي او دوی پټرول په ډالر کې خرڅي ډالر یو مضبوطه کرنسی جوړ شو خو اوس دا د دې دوه د امرګرتیا د سعودي عرب او د امریکا ریلیشنز په قلاره قلاره په خرابې دوی څنګه مختلف ځینو کې تا ولید هغه جرنالیست مل شو جمال خشوقجي امریکا وتوی محمد بن سلمان ته دا تا وجلې سی سی ټی وی کیمراز د فوټیجز وغیرہ رسل دغه سره ورو تعلقات خرابېدل شروع شو سعودي عرب پکې یو بل هم سوچ شروع کوچې لکه دا خو ځکه چې په پټرولیم باندې دونه ډیپندنت یم زما ټول اکانومي په پټرول باندې منحصر ده دا خو یو ریسورس کارس دی سبا کله پټرول په ځمکه کې ختم شو نو بیا به زه څه کوم شادوګانې به ګډوم مداریتوب به کوم پیسې به څنګه ګټم معیشت اکانومي به څنګه کوم راشه دا اکانومي ډایورسفای که په ټوریزم باندې فوکس په مختلفو سیزونو باندې هغه فوکس شروع کړو د دې طریقې سره چې د پټرول نه دې مخ اړي نو خو داغه د پټرول د وجه ټول نه ګټه مارکیټ د امریکا سره د امریکا نه مخ اړي په دې طریقې سره د اوپیک ملکونو صدارت کو سعودي عرب هغه ته وایي چې 2 میلیون بیرلز پر ډے مونږ د تیل کمو په انټرنیشنل مارکیټ کې دا یو سو میاشتو تیر خبره ده تا به اوریدلی په نیوز کې امریکای ورته وویل چې دا تیل خرڅول مکمو تیل کمیږي سعودي عرب ورته تخپل خرڅو کوي خپل غدي ساتلې مستقبل لو ماته وایي خرڅو تخته تعلقات ترور په خرابېدل شروع شو او دا غیر ریسنت یو تاته بلم پته ولګید چې د دې امریکای د ټولو نه غټ دشمن ایران د سره سعودي عرب په تیر ورځو کې روغه وکړه ده د ایران سره چې د وسه پر وسورانه وزکه چې د امریکای وسورانه او اوس وسه روغه وکړه نو د یونایټیډ سټیټس اف امریکا سره تعلقات ترور خرابېږي دا غه جو بایدن سره محمد بن سلمان به صحیح ملاوي دوم نه تاته پته ده اوس دا روغه چا وکړه دا ته پته شته دا روغه ګوره داسې قسمه غټې روغې به اوسه پر یونایټیډ سټیټس آف امریکا کولی اوس هم کوي دا د دې دنیا جرګمار دی دا ښامار دا ډاینوسار خو دا روغه ده ونه کړه دا روغه دې رایول د امریکا دښمن چاینا وکړه چاینا ده چې کله پته ولګېد کنه چې دا سعودي عرب د یونایټیډ سټیټس آف امریکا سره روغه تعلقات خرابوي چاینا وی چې د دې موقع نه فایده واله دا سړی خپل ځان طرف ته راواړوه ځان مضبوط کا هی سعودي عرب یا دین شي چې هغه ورځ مې در باندې کېلې خړلې او دوانه چروان ته خو زما ډېر پخوانی مرګره مړه راز سړیا هغه تعلقات واپس بحالو ډېر مود نه ښکاری د غیب شوی رو رو په خوګې دلو باندې شروع ایران سره دی وړاندې روغه بدل وکم ای ایران ای غارش مړه تعلقات یو بل سره خته س جنگ جګړې مړه غسی په معیشت فوکس وکي خپل ځان سترنګ کړي ایشیا سترنګ کړي تاسو باندې بل کس حکومت کوي تاسو د دشمنی د وجه مختلف مطلب قاهر کړو دوانه قاهر کړو او د دوانو روغه د اوکړه ده چاینا نو د یونایټیډ سټیټس اف امریکا له خو یو ټریټ ورک یو ولته ول ورک د چاینا اوس پوره کوشش کوي چې دا بده مرغټه څنګه نیسم خبر از ما او رزه خبر اصل کیسه کوم دا بس تا دماغ ته روس تراش صحیح شو موږ د پاکستان د رژیم چینج باره کې خبره کوو نو چاینا وایي چې د امریکا د مرغټه د هر طرف نه نیسم په هر محاذ باندې جنگ د دې لپاره کول او کړي اوس چې دی چاینا ته پته ولې د سعودي عرب خورا سره ورو خوږي شړی باندې اثر کوي نو سعودي عرب ته یې سعودي عرب یو خبره خو واوره کنه خبره ده ته کوم منی به سعودي عرب ته یو ډمبه خوراته وای کنه وای تا چې څنګه دا پیټرو ډالر اګریمنت کړو دسی به یو بل اګریمنت وکړو کنه ستا څنګه خو خلا هغه وته وای کوم اګریمنت وای پیټرو یوان اګریمنت وکړو پیټرو یوان اګریمنت اوم د قشان اګریمنت شو خو مطلب دا شو چاینا وته وای چې ته اوس پیټرول خرڅې نو په یوان کې به خرڅې یوان د چاینا کرنسی ده څنګه چې ډالر د امریکا کرنسی ده نو چاینیز وته وای چې په یوان کې خرڅوا په یوان کې چې ته خرڅې نو یوان به زموږ مضبوطی کې څنګه چې ډالر مضبوط شي نو سعودي عرب خو ته ډایرکټ نشو ویلې چې یاره دا خو کوزو ستاته هم چا شهید نه دغه بیخي دښمنی شو د امریکا سره خو نشي کولای ډایرکټ مطلب نه وته اقرار وکړو نه وته انکار وکړو نه وته اقرار وکړو نه وته انکار وکړو خو دا انکار نه کولو مطلب دا چې سعودي عرب سره رو اګری کیږي چې او اګریمنت ګورو ست طریقه مریقه کو چې پیټرو یوان اګریمنت وکړو په یوان باندې تاسو راځه شم کو دا اګریمنت وشو نو یوان به یو مضبوط کرنسی جوړ شي چاینا اوس د دې د انټرنیشنلایز کول د پاره غم کوي ګوره یو بل ګروپ اف کنټریز دی چې هغه ته مونږه بریکس وایو بریکس دي کوم کوم کنټریز دي برازیل رشیا انډیا چاینا او سعودي په دې کې ګټه کانیمیز دي رشیا اند انډیا د دوی سره د چاینا دا خبرې روانې دي چې زمونږ د ایشیا مضبوطولو لپاره واحد لار ده دا چې مونږ د څه کار وکړو چې په یوان کې دلته کې ټریډ شروع کو او دا ډالر د دې ځای نه وباسو دا ډالر د دې ځای نه مونږ لر کو صحیح شو دا غو دا بریکس چې کوم کنټریز دی غوي چې صحیح خبره خو دې صحیح ده چې مونږ دا ډالر د دې ځای نه لری کو او یوان مطلب خپل یو کرنسی دا و جو امریکا د دې ځای نه لته ورکو
اغي و دوي چیزا صحیح ده خبره خوښ وګوره واست تیر ورځو کې لسی کاروشو چې بنگلاديش نه دی بنگلاديش بنگلاديش اوم د دې بریکس دا خبره اومنه او بنگلاديش باندې د رشیا د روس قرضه وا او هغه قرضه سونه وا هغه قرضه وا تقریبا چې 318 ملیون ډالر 318 ملیون ډالر دا ول واپس ورکول خو دا پیمنت بنگلاديش رشیا ته په ډالر کې نه په یوان کې وکړو اوس په کار دا چې په ډالر باندې که سانکشن دي په کار چې په روبل کې وکړي ځکه چې دا رشیا کرنسی خو روبل ده خو په روبل کې مونږ نشو او روبل کې ولې ونه شو ځکه چې چاینا وته وی چې زما رور د کار دی غوړې دا یوان مضبوطول غواړي دا ډالر لرکول غواړي په ایشیا کې خپل ټریډ مضبوطو به د یوان په تور مضبوطی کې یوان د کرنسی دا د یوان مضبوطول غواړي اق پیمنت په یوان کې وکړو چاینا اوس په هر طریقه کوشش کوي د بریکس په تور باندې د سعودي عرب په تور باندې ځکه په تور باندې عرب ممالک رضا کوه چې دا ټریډ په یوان کې شروع شي او ډالر رور د لارې نه خوښي ډالر به کمزوري کې یوان به مضبوطی کې او چې یوان مضبوطی کې چاینا مضبوطی اوس د دې لپاره چاینا یو بل سوچ هم کو چاینا وچ الکه یو بل گروپ اف کنټریز دي چې هغه ته مونږ وایو او آی سی مونږ ته او آی سی مو وایو ځینې خلک وته وایي دا دی ارګنایزیشن اف اسلامیک کنټریز په دې کې ټول اسلامیک کنټریز انوالو دي او تقریبا 57 ملکونه دي په دې کې 57 اوس دا 57 ملکونه باندې د چاینا نظر شو چې الکه دا مې رضا کړل دا 57 ملکونه خو نیمه دنیا ده دا مسلمان ملکونه دي که په یوان کې ټریډ شروع کو یوان به نور په مضبوطی دوه باندې شروع شي ډالر لرکېدل به شروع شي خو اوس مدار رضا کوم مسنګه نو د دې د پاره چاینا وی چې لکه زما خوګ مرګریا ته قران یې وروي پاکستان کې هغه وخت کې د چا حکومت د عمران خان او د ته پته و چې دا عمران خان په مسلم ملک کې د مسلمانانو په دنیا کې مشهور یو دری لیډر دی مهاجر محمد اردوغان او عمران خان خبره خلک زیات اوري او مني په مختلفو ځایونو کې په مختلفو ملکونو کې د یادېږي ځکه چې خبره خدای خیسته کوي اوس که په عمل کوي کنه که هغه جدا خبره ده خبره خو دا سیدي چې خلک ډېر زیات متاثر کیږي نو چاینا وی چې د دنه مدد واله او او آی سی د په طریقه باندې د تزان ور ورسو نو کته ته په 2007 نه بعد د او آی سی میټینګ پاکستان کې نه دی شوی 13-14 سال بعد 2021 کې وشو او اغه میټینګ او آی سی عمران خان په پاکستان کې ارینج کو خد په خپل غړیدل سترګو باندې دی او چې کله دا میټینګ وشو کنه امریکا رایه خشوه چې اوس ګورېسي زورانیږي اوس کو چرته کې دی او آی سی دا خپل جنرال چاینا ورکه تکړه او په یوان کې دوی ټریډ شروع کو نیمه دنیا په ډالر نه وته د دوی پترو وته د دوی پترو وته د سعودي عرب پترو هغه مو سره راشي کو پټرو یوان هم پکې شنو ډالر خو لاړ ډالر به حیثیت پاتې نشي بیا به چاینا بیا به یوان امریکای وی زما ورور اوس کده زمکې نه یو کده اسمان نه دا سړی درکا دا میټینګ دا ارنج کړي نو کته ته پته ایدته د شخپی اړه میکړه چې عدالتونه د شپې کولاوي خلک خپل سترګې بدلول شروع شو خلک بل طرف ته اوړېدل شروع شو کراس فلورینګ شروع شو مړه هر کار وشو خو سړی دیکه کو وی ورځو د کوسینا لری شو خلک هم حیران شي دا یک دم د څه چلو شو چې دا سړی د کړي څه چلو چې یک دم لری کو د ته خپل هم پته نه و بیا ډېر ډیرونه بدلول لا بدلول خو بیا ریورس ګیر نه لګیدو ځکه چې الته کې ډاینوسار خامار رانه نه وته هغه چې دا سړی ترټ ته لری کو لری شو زما وروره دا یوازې د رژیم چینج خبره نه کوم دا چې ستاسو د پاکستان تاریخ وګورئ کنه مونږ ته پاکستان سټډیز مطالعه ای پاکستان وایو غل وګورئ خپل ذهن استعمال کا په هر تاریخ کې چې ستاسو کم رژیم چینج شوی دی ستاسو حکومت بدل شوی دی پاغه کې بشاته د دې سړی لاس راوځي دا حکومتونه څنګه بدلی په دې باندې تاسو ما یو لیکچر درکړو هاو امریکا ټیکلز د ګورنمنت په دنیا کې امریکا ګورنمنت څنګه ټیکل کوي نو سړی ختم کو اوس چې سړی ختم کو اوس کوم ګورنمنت را لخر خبره ده دی باغ ګورنمنت پیږي چې کوم باندې دوی لاس رسی صحیح شو اوس په چې دوی لاس رسی خدای رژیم واپس پنځه خښ شو کنه نو چاینا بس وای چې ښا ته د شکار کې چې خبره دا غ منی ټول دا خپل ملک کې انوالف کړي جرل ستا په ملک کې ټول دا غ دي او قرض زته له درکم عرب ډالر زته له درکم 5 عرب ډالر زته له درکم راشه چې درکم راشه چې دا وګ دا خو د لګر مکم نو په دې وجه باندې چاینا خپه ده هغه تعالی قرض نه درکې نو اوس به قرض څوک تعالی درکې د دې امریکا په ټول چالي د ټول نه سیوا هول د امریکا په آی ایم ایف کې ده نو آی ایم ایف چې تعالی قرض درکې مطلب له کوم کې چې درکې او په تا باندې مختلف قسم شرطونه راځي کوي دا چل وکا هغه چل وکا زمو خبره ومنه کني مې دا چل بوګو نه بدل درکو پی سي یا ری دي او خې پی سي د نو باسي 1 ارب ډالر د وسه پر میلاو نشو اوس را تاسو نه زیو تاسو کوم ستا په خیال باندې د پاکستان ریلیشن د قشند امریکا سره خپکا دي که چاینا سره خپکا دي د امریکا سره کته خپکا دي چې دا یو مضبوط او طاقتور ترین او سوپر پاور ملک او پیسي وسره ډیر دي خپل ریزن ولیکا
ځکه دا خلک تا ته دا ویلی شي چې امریکا خو د مسلمان قاتل دی، دومره خلک عراق کې جنگ، سیریا کې جنگ، افغانستان کې جنگ، مسلمانان بچی ټول مړه کړل، نو څنګه د سره ښه ریلیشن پکار دی؟ خاص څوک به پکې تاسو کې وایي چې نه چاینا څخه پکار دی، چاینا د امریکې په شان په مسلمانانو باندې نه دی. نو که څوک وایي چاینا څخه پکار دی، هغه هم خپل ریلیشن خپل ریزن ولیکه، ځکه چې چاینا خو د یونایټډ سټیټس آف امریکا په شان مضبوطه نه ده، سوپر پاور خو نه دی. که هغه ځای ته ورسي، ګوره هر سړی د خپل وسه پورې غل دی. چې تا ته کله شراب مخې ته پراتې ته اله توبه وکړه، نو ستا توبه قبوله ده. اوس چې نه وي نو ته به خود وایې چې مړه توبه مې ده، شراب څوک څکي؟ پیسې چې چا سره نه وي هغه وایي پیسې ښه شی نه دی، چې چا سره پیسې وي او هغې ولګوي چې ښه شی نه دی، هغه ځای کې پته لګېږي. نو داسې خو سوپر پاور لا چاینا دی نه، که دې سوپر پاور خو دې ځای ته راورسېده، کېدای شي دې هم ظلمونه شروع کړي، کېدای شي دې هم د مسلمانانو کنټریز چې کوم د ده خبره نه مني په هغه باندې وال غربول ټکول شروع کړي. ته د ویغر مسلمانانو چې په چاینا کې دننه ویغر یو ځای دی، د هغوی اگزامپل کتلی شي چې دلته د مسلم سره څه کېږي. نو که دې سوپر پاور شو، کېدای شي په دنیا کې دې کار شروع کړي. نو تا ته دا خلک ویلی شي، که ته وایي چې د سره ښه ریلیشن پکار دی، نو خپل ریزن ولیکه ښکته. او یا په تاسو کې څوک دام ویلی شي چې د پاکستان فارن پالیسي بالکل اوپن، لکه څنګه چې انډیا آزاد خارجه پالیسي ساتي، بالکل داسې پکار دی، نو هغه څنګه پکار دی؟ ولې خره دا غیم ریزن ولیکه؟ د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړه.